السلام علیکم، یو ځل بیا ستاسو سره موجود یو یاسر ټیکنیکل چینل لا نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته طریقه در وښایو چې په یوټیوب کې په ویډیو باندې تمنیل څنګه اپلوډ کړو. یعنې تاسو ویډیو وخیژوئ او بیا تاسو تمنیل څنګه اپلوډ کوئ. دا طریقه باندې نن در وښیو، نو ویډیو لازمي وګورئ. ما یوه ویډیو تازه کړې وه، په هغې کې ما تمنیل طریقه ښودلې، ما چې تمنیل به څنګه سازېږي. نو هغه ویډیو هم تاسو کتلی شئ، په ډسکرپشن کې لینک دی، په هغې کلیک وکړئ او ویډیو تاسو کتلی شئ. نو نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته طریقه در وښایو چې تاسو په ویډیو باندې تمنیل څنګه اپلوډ کوئ. نو ویډیو لازمي وګورئ. ویډیو شروع کوو، خو ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، یاسر ټیکنیکل چینل ضرور سبسکرایب کړئ. څومره کسان چې دا ویډیو په فیسبوک ګوري، نو مهرباني وکړئ دا ویډیو نورو ملګرو سره شیر کړئ، ځکه په دې چینل کې به تاسو ته ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډ کېږي. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. فرست اف آل به راشئ په خپل موبایل کې پلی سټور ته. پلی سټور نه به دغه اپلیکیشن تاسو انسټایل کړئ. د دې اپلیکیشن نیم دی وای ټي سټوډیو. چې کله هم تاسو دغه انسټایل کړه، دا به تاسو په خپل موبایل کې اوپن کړئ. دا به تاسو ته اوپن شي. دلته به تاسو ته خپل چینل پروفایل راواړئ. تاسو کتلی شئ چې کله هم تاسو ته چینل پروفایل او ستاسو ویډیوګانې به دلته راواوړي. نو دلته به تاسو یوه ویډیو سلیکټ کړئ، بیا به دغه پنسل نشان تاسو کلیک وکړئ. یعنې تاسو کتلی شئ یوه ویډیو به زه سلیکټ کړم، دلته تاسو کتلی شئ دغه پنسل نشان دی، په دې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به دلته تاسو ته بل پنسل نشان ښکاري، په دې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو په دې چینج باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته تمنیل وي، خو اوس زه تاسو ته ښیم نو زه چینج کوم. په تمنیل به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو هغه پکچر سلیکټ کړئ کوم چې تاسو تمنیل سرچ کړئ، هغې باندې به تاسو کلیک وکړئ. زه به دلته سلیکټ کړم، تاسو کتلی شئ هغه پکچر به تاسو دلته سلیکټ کړئ. چې کله هم تاسو دغه پکچر سلیکټ کړو، تاسو کتلی شئ په دغه چینج به کلیک وکړئ. دلته به بیا تاسو په دې سایډ کې ډن ښکاري، په دې ډن به تاسو کلیک وکړئ، ستاسو تمنیل به سیو. دا وه زموږ نننۍ ویډیو، دغه انفارمیشن مو ستاسو سم شریک کو. که ویډیو مو خوښه شوې وي، داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لازمي لایک کړئ او کمنټس هم وکړئ. اوس تر بلې ویډیو پورې ما ته راکړئ یاسر شاه له اجازت. د الله په امان.